سلامونه ګران محصلینو، ستړي مشئ په دې هیله چې روغ او جوړ بوي او د صحت جامې مو په تن وي. ګرانو محصلینو، لکه څنګه چې تاسو شاهدانه سئ، زموږ موضوع په تیرو سلایډونو کې یا تیرو ویډیوګانو کې اسلامي نظام یا اسلامي بانکداري نظام باندې خبرې وکړې، او د هغه چې کوم قراردادونه هغه کې ترسره کړي دغه تاسو ته واضح کړه، او همدارنګه د په آخره کې مو وویل چې اسلامي بانکداري نظام د څه توپیرونه، څه تفاوتونه یا څه فرق لري د دودیزې بانکدارۍ سره یا د عنعنوي بانکدارۍ سره. نن راځي یو بل فصل چې څلورم فصل دی، یا څلورم څپرکی دی، چې د کې موږ تاسو یو بل ډول بانکداري چې الکترونیکي بانک دی یا د برېښنایي بانکوالۍ په نوم باندې هم یادیږي، دغه تاسو واضح کوم چې دا څه ډول بانکداري تاسو متوجه اوسئ. ورته راځو څلورم څپرکی یا څلورم فصل، چې په دې کې برېښنایي بانکوالۍ یا د الکترونیکي بانکداري تاسو واضح کېږي. لکه څنګه چې موږ تاسو په نوم څخه سره آشنا یاست، دغه بانکداري څه ډول بانکداري دی تاسو باید په دې باندې نن مکمل په تعریف باندې پوه شئ، په مفهوم باندې، او چې څنګه بانکونه دې استفاده کوي او کوم وسایل په دې کې کارول کېږي، هغه باید تاسو په دې فصل کې تاسو واضح کېږي. یعنې د شبکې او مخابراتو پر بنسټ دغه خپله برېښنایي بانکداري چې د شبکو او مخابراتو پر بنسټ باندې رامنځته شوې ده، یعنې بانکونه کولی شي دغه مخابراتي شبکو په واسطه باندې یا د معلوماتي ټکنالوژي په واسطه باندې کولی شي خپل بانکي فعالیتونه مخکې وړي، او دغه فعالیتونه چې مخکې وړي په څه رقم مخکې وړي تاسو پرې باندې خبرې کېږي. همدارنګه د سرچینو او مالي اطلاعاتو د تبادلې لپاره په ټکنالوژۍ کې له پرمختللو سافټویرونو او هارډویرونو په برېښنایي توګه ګټه اخیستنه ده. یعنې څنګه چې ویلې، د معلوماتي ټکنالوژۍ نه دې استفاده کېږي، همدارنګه سافټویرونو څخه، هارډویرونو څخه، په مختلفو سافټویرونو څخه، په مختلفو هارډویرونو څخه د بانکي معاملو کې استفاده کې دغه خپله برېښنایي بانکداري موږ ته سوازي کوي. همدارنګه په برېښنایي بانکوالۍ کې یا په الکترونیکي بانکدارۍ کې چې د پیرودونکي فزیکي شتون اړین نه ده، یعنې ضرور نه ده چې مشتری یا پیرودونکی فزیکل یا خپل حضور ولري او خپل بانکي معاملات ترسره کړي. د مشتری د شتون نه پرته بانکونه خپل معاملات ترسره کوي، یعنې مشتریان کولی شي بدون د حضورېدو څخه بانک ته کې حساب پرانیزي، د بانک څخه قرضې واخلي، د بانک د خپل حسابونه چک کړي. دا چې څنګه چک کوي په باندې خبرې کېږي، نو په دې باید پوه شئ چې د برېښنایي بانکدارۍ کې د مشتریانو پیرودونکي فزیکي حضور ته ضرورت نشته. همدارنګه بانک چې په برېښنایي بانکدارۍ کې بانک یو حقوقي شخصیت دی او پیرودونکی چې حقیقي یا حقوقي شخصیت دی، د دې بانکوالۍ ترمنځ یو ارتباطي کانال دی. یعنې خپله بانک چې یو حقوقي شخصیت هم کېدلی شي، همدارنګه پیرودونکی چې هم کېدلی شي حقیقي شخص اوسي یا حکمي شخص اوسي، بانک د دې دواړه د الکترونیکي بانکدارۍ د بانک او د مشتری ترمنځ یو کانال رامنځته کوي. یعنې مشتری کولی شي د بانک د خدماتو څخه د دې بانکدارۍ په واسطه باندې لاسرسی پیدا کړي، او بانک هم کولی شي د الکترونیکي بانکدارۍ په واسطه باندې یا د برېښنایي بانکدارۍ په واسطه باندې یو د خپل مشتریان را جذب کړي او معاملات ترسره کړي. یعنې خپله الکترونیکي بانکدارۍ چې ده، د بانک او د مشتری ترمنځ باندې یو کانال رامنځته کوي. همدارنګه په برېښنایي بانکدارۍ کې واضح خبره موږ چې کله وویل چې بانکونه خپل وسایل عملیات ترسره کوي د الکترونیکي بانکدارۍ په واسطه باندې یا د برېښنایي بانکدارۍ په واسطه باندې، نو دا عملیات څنګه ترسره کوي؟ دلته بعضې وسیلې یا ابزار یا وسایل دي چې بانکونه کولی شي خپل بانکي عملیات په باندې ترسره کړي. مثلا سره کوم وسایل عمدترین یا مهمترین وسایل دي چې په الکترونیکي بانکدارۍ کې یا د برېښنایي بانکدارۍ کې هغه نه ګټه اخیستل کېږي، همدارنګه ویب ته، یعنی ویب سایټونه دي او انټرنیټ ده. یعنی موږ کولی شو د بانک د ویب سایټ څخه یا د انټرنیټ له لاسرسی ولري، د انټرنیټ له لارې د بانک د ویب سایټ ته داخلي وکړو، د بانک د خدماتو څخه مستفید کیږو یا ګټه ترلاسه کوو. همدارنګه ګرځنده تلیفونونه، د تلیفونو په واسطه باندې چې دا بیا ویل کېږي چې د تلیفون په واسطه باندې څنګه بانکداري ترسره کړي، دا تاسو ته په راتلونکو سلایډونو کې واضح کېږي. همدارنګه ثابت سنتي تلیفونونه یا د بانک تلیفون، یعنی خپل موږ سره چې کوم تلیفون اوسي، د تلیفون په واسطه باندې کولی شي بانکي خدماتو څخه مستفید شي، او بعضې تلیفونونه چې خپله بانک کې اوسي، سنتي یعنی پخواني تلیفونونه،
یعنی خپل په بانک هم تلیفون شته چې د بانک د تلیفون سره تماس ونیسو او د خدمت د بانکي خدمتونو څخه مستفید شو یا د بانکي خدمتونو څخه څه شی وکړو ګټه لاسته راوړو. همدارنګه د فاکس له لارې هم کولای شو د الکترونیکي بانکداري څخه ګټه ترلاسه کړو. همدارنګه د ای ټي ایم یا اتوماتیک ترانسفر ماشین چې ورته وي یا د پیسې د اتومات ورکړې ماشین په نوم باندې یادیږي یا په اتومات ډول کولای شو موږ د ماشین په واسطه باندې پیسې لاسته راوړو. دا چې د داسې ماشین څه ډول ماشین د څه ډول دستګاه ده په راتلونکي سرېدونکي تاسو واضح کیږي. یعنی دغه وسیلې دي چې الکترونیکي بانکداري کې یا د برېښنایي بانکداري کې د استفادې وړ دي او د ده په واسطه باندې هم بانک خپل معاملات ترسره کوي هم مشتري خپل معاملات ترسره کولی شي. یعنی مشتري او بانک د دغه وسیلې په واسطه باندې یو بل سره ارتباط نیسي. همدارنګه زیرک کارتونه یا پی او اس چرته یا دا یو دستګاه ده یا ماشین ده یا د خرڅلاو دستګاه ورته یا خرڅلاو ماشین ورته وایي چې دا په مغازو کې مناسبي کې چې دا بیا سره قسم ماشین ده په راتلونکي سرېدونکو کې تاسو واسي کي. یعنی د ده په واسطه باندې پیرودونکی کولی شي خپل وسایل د یو مغازې څخه واخلي او خپل پیسې د دې دستګاه له لارې پلورونکي ته وړاندې کړي یا انتقال کړي. همدارنګه بعضې پلاستیکي کارتونه دي، دا چې کوم کارتونه یعنی دغه وسیلې دي چې مثلا ای ټي ایم د پلاستیکي کارتونه دي، پی او اس ده یا پوینټ آف سیل چې ورته وایي د خرڅلاو دستګاه یا ماشین ده، همدارنګه تلیفون ده، د بانک تلیفون ده، خپله انټرنیټ ده، د بانک سایټ ده. دغه وسیلو نه کولای شو د الکترونیکي بانکداري څخه موږ مستفید شو یا ګټه واخلو یا ورته لاسرسی ولرو. همدارنګه ویل شي چې تر لاسه کولو او د الکترونیکي بانکدارۍ تر لاسه کولو او ورک د وسیلو په واسطه باندې دغه وسیلې چې کې کارول کی، یعنی دغه وسیلو نه کولای شو چې مثلا پیسې بانک ته انتقال کړو، بانک ته پیسې واخلو یا هر ډول بانکي معاملې چې وسیلې دغه وسیلو په واسطه باندې ترسره شي. لکه همدارنګه چک ورځنیو راکړ ورکړو سره، لکه د چک معاملې ترسره کړو د ورځنیو راکړ ورکړو سره چک موږ تاسو ویل مخکې چې د حساب جاري حساب لرونکو لپاره چک ورکول کی، دا چې موږ چک پیسې اجرا کړو اجرا نه کړو هم کولای شو د وسایل په واسطه باندې د الکترونیکي بانک په لارې بانکونو کې ترسره کړو. همدارنګه د چاپ ساتنې او د اسکناس مصرفونه، یعنی الکترونیکی بانکونه د دې الکترونیکی بانکدارونو کې چې دغه ابزار استفاده کوي یا دغه وسایل استفاده کوي، دا د دې سبب کیږي چې د پیسو د چاپ او د ساتنې او همدارنګه د بې ځایه مصرفونو څخه جلوګیری وشي، یعنی بې ځایه لګښتونه مخنیوی ونشي وشي. هغه چې موږ فزیکي پیسې انتقال او یو بل ځای ته کېدای شي د پیسې زموږ غلا شي یا لاسه مو وځي، نو دې په ځای باندې الکترونیکی بانکونه کې بعضې کارتونه موږ تراکي چې کولی شو پیسې په ځای باندې پاتې وشي، نو هغه چې د مصرف مخه نیسي. یعنی که چېرته موږ پیسې استفاده کوو، واضح خبر ده موږ پیسې چې کله چې یو هیواد پیسې ډېر استفاده کوي یا فزیکي پیسې استفاده کوي هغه تخریبیږي یا له منځه ځي، نو واضح خبر چې بیا چاپ دپاره بیا مصرف پکار ده. نو دغه بار بار چاپ دپاره یې که چېرته موږ د الکترونیکي کارتونو څخه استفاده وکړو یا الکترونیکي بانکداري څخه استفاده وکړو، نو د هغې د چاپ مصرف کمیږي، نو ضرور نه ده چې بیا چاپ کړو او دغه مصرف څخه مخنیوی کیږي. همدارنګه او د پیرودونکو په تګ راتګ کې کمواله لکه څنګه چې ویلې د الکترونیکي یا برېښنایي بانکداري کې د مشتریان فزیکي حضور کم ده، په همدې اساس دا کمواله د دې سبب کیږي چې موږ راضي اوسو، مشتری موږ راضي اوسو او بانک ته هم سهولت اوسي، هماغه کړنه چې عملي ترسره کړي هماغه د الکترونیکي بانکداري یا د برېښنایي بانکداري په واسطه باندې ترسره کیږي، خو بدون د مشتری د تګ راتګ په صورت کې، یعنی مشتری تګ راتګ بانک ته کمیږي او مکمل بانک خدمتونو څخه ګټه اخلي او تر لږ ګټه ترلاسه کوي. دا په ټوله کې د الکترونیکي بانکداري په معرفي باندې موږ خبرې وکړلې چې اوس راځو. همدارنګه وایي چې په الکترونیکي باره کې په برېښنایي بانکداري کې هم د پیرودونکو په کچه هم په خپل بانک په کچه اهمیت لري، یعنی هم مشتری د دغه بانکداري څخه ګټه اخیستلی شي هم بانک. لکه یو مثال په توګه دا چې هم د بانک کارمندان ډېر مصروف نه اوسي، وزګار اوسي یا ضرورت نشته ډېر بانک ډېر کارمندان استخدام کړي، او مشتری ته هم ضرورت نشته چې همیشه بانک ته مراجعه وکړي، نو پس هم د مشتری لپاره ګټور ده هم د خپل بانک لپاره. راځو د پیرودونکي او بانک په کچه د بانکوالۍ ترمنځ توپیر څرګند پوله شتون نه لري، یعنی هماغه معامله ضرور نه ده چې هماغه ګټه چې مثلا مشتری لپاره کومه ګټه یا سهولتونه چې د مشتری لپاره اوسي هغه د بانک لپاره هم اوسي. یعنی د بانک لپاره مثلا که یو دقیقه جملې سم یو وسیله یا دستګاه نظر کې اوسي مثلا د ای ټي ایم دستګاه،
دا خپل ای ټی ایم یا د بانک د شوبې هدا وظیفه پر سره کوي یعنی بانک مشتری ته ضرورت نشته چې لا شي بانک ته همیشه بانک ته مراجعه وکړي کولای شي یا ماشین چار چې تیخه اوس خپل د بانک د خانور د کارت ورکړ شوی د دې ماشین په واسطه باندې پیسې لاسته راوړي نو په دې اساس باندې ویلای نه شو چې د الکترونیکی بانکداري نه کوم بانک استفاده کوي دا کوم خاص توپیر نه لري چې په بانکداري نه پیږي مشتری هم خپل کولای شي د هغه اساس چې بانک ته ګټه رسوي هغه مشتری ته هم ګټه رسوي نو ځکه وایي چې کوم خاص توپیر د بانک او د مشتری ترمنځ باندې نشته را پدې کې همدارنګه په الکترونیکی بانکداري کې په برېښنایي بانکداري کې بانکونه هم د نن هم به هر ارزښناک او ګټور خدمتونه وړاندې کوي یعنی د بانکونه د هیواد څخه د نن د هیواد څخه بهر هم خدمتونه ترسره کوي مثلا کولای شي د هیواد د نن څخه خارج ته پیسې ولېږي او د هیواد خارج نه د نن پیسې را بهرنی هیوادونو څخه داخل ته پیسې را ولېږي چې دا کولای شي د بعضو شبکو په واسطه چې مثلا د سویسري شبکې د ویسترلینیان شبکې د او منیګرام شبکې د یانور شبکې چې دغه د داخل نه او خارج معاملې چې کې د هیوادونو د یا د داخلي هیوادونو او بهرنی هیوادونو خدمتونه د بانکي خدمتونه تر سره کوي دغه عمده وسایل یعنی څنګه چې یادوره شو مثلا کوم وسایل چې ولې مثلا پی او اس ایم ټی ای ټی ایم د عمده رنګ د ټلیفون لاره د انټرنیټ لاره دغه وسایل چې مونږ یاد کړ دغه ټول وسایل کولای شي د اطلاعاتي ټکنالوژي د پراختیا او پرمختګ لامل شي یعنی کچیرته یو بانکداري یو بانک په خپل سیستم کې الکترونیکی بانکي نه استفاده کوي یا برېښنايي بانکداري نه استفاده کوي نو هغه بانک واضح خبره شي موافق بوي نقش په ټولنه کې زیات یو د نورو بانکونو څخه مخکخه بوي نو کچیر د هغه بانک د ټول وسایل په خپل بانکي سیستم بانکي کې استفاده کوي نو واضح خبره ده چې دغه ټکنالوژي استفاده د دې سبب کیږي چې د بانکي سیستم کې د خپل په ټکنالوژي پراختیا کې همدارنګ په بانکي سیستم کې یو پرمختګ رامنځته کیږي چې دغه بانکونه پرمختګ د یو هیواد اقتصادي وده یا د اقتصادي پرمختګ سبب ګرځي او همدارنګه هغه مهم شبکې چې په الکترونیکی بانکداري کې د انتقال وظیفه تر سره کوي او په یا په برېښنايي بانکداري کې هغه ګټه حاصل کوي د سویف شبکې د همدارنګه د ویسترن یونین شبکې د چې د سویف شبکې کومه شبکې د ویسترن یونین راتلونکي سټیټونو کې تاسو واځي کیږي همدارنګه سره لدې شي الکترونیکی بانکینګ کې مونږ ویل چې د مشتریانو فزیکی حضور کم ده سره لدې شي د مشتریانو په ځای باندې بعضی وسایل د استفاده وړ دي نو مثبت او منفي اغیز لري خو سره لدې خبر سره بیا د الکترونیکی بانکینګ کې په هغه اندازه چې باید لازم او سي د حضور د مشتریانو فزیکی حضور کم شوی نه ده یعنی هر بانک کوشش کوي چې تر حد پورې د وسایل څخه استفاده وکړي ترڅو د مشتریانو فزیکی حضور په هغه کې کم شي خود هغه بانکداري بریالی شوی چې د ټولنو په کچه مثبت اغیز ولري یعنی سره له دې چې د انسان په ژوندانه کې هر ډول بدلون مثبت یا منفي اغیز لري نو الکترونیکی بانکداري هم په بانکي سیستم کې هم په ټولنه کې مثبت اغیز څرګنده کړی دی او په برېښنايي سوداګرۍ کې د چټک پرمختګ سبب کېږي واضح خبره ده که مثلا الکترونیکی تجارت چې ورته وایي تجارت الکترونیکی چې وایي په دې کې د خپل الکترونیکی بانکداري اهمیت ډیر زیات شوی لکه موږ تاسو شایدانه سږ چې اوس کولای شو آنلاین خریداري کړئ د وګوره چې موږ تاسو فیسبوک په خلاص کې بعضی شرکت یا بعضی کمپنۍ خپل اشتهارات ورکړي اوس چې تاسو کولای شو دغه جنس په دغه قیمت باندې تاسو ته د کور راورسوي نو دغه الکترونیکی سوداګرۍ کې دغه الکترونیکی بانکداري ډیر نقش لري چې دا کارونه کوي شه د بانک لپاره موږ الکترونیکی سوداګری خپل شیګر تر سره کړو همدغه دغه موضوعګان مثلا چې الکترونیکی بانکداري او د الکترونیکی بانکداري وسایل مثلا ای ټی ایم او پی او اس او د انټرنیټ لپاره بانکداري همدارنګه د کوریا دفتر لپاره بانکداري همدارنګه وسترن یونین او سویفت او داسې نور شبکې دغه ټول موضوعګان دي چې په څلورم فصل کې داسې پیوند خبرې کیږي او پیوند وضاحت درکول کیږي نو راځو اوس په دې هلته تاسو ته متوجه اوسې اوس راځو خپل وخت کلم چې د برېښنايي بانکداري په مفهوم کلی په کلی شکل باندې په ټوله کې باندې پوښي نو مشخص تعریفونه د بعضی علما او صاحب نظران د خانه بانکداري الکترونیکی بانکداري ته په تعریفونه ورکړ شوې دي مثلا اول تعریف دا چې کارکونکي د الکترونیکی بانکداري کې کایو بانک د الکترونیکی بانکداري څخه کار اخلي نو بانک الکترونیکی بانکداري له عبارت له هغه بانکداري څخه دا چې په دې کې کارکونکي ته د امکاناتو برابرولو په پنګي چارو کې
او بخی په بانکی چارو کې همدارنګ د نړۍ په کچه د ادارو او بانکونو ترمنځ په بانکی خدماتونو کې همدارنګ چټکبیار څخه کار اخلي همدارنګ د پیرودونکو لپاره د هارډویر او سافټویرونو امکاناتو له وړاندې کولو څخه بحث کوي. یعنی هم په بانکی چارو کې په بین المللي سطح باندې په داخلي سطح باندې په ټولنیز سطح په منطقي په سطح هم بانک ته هم په خپل مشتری ته د دغه وسایلو څخه استفاده د خپل بانک الکترونیکی بانکداري ده. او یا ویل شي چې په برېښنایي بانکداري عبارت له هغه فزیکي هغه بانکداري څخه ده چې په هغه کې له فزیکي شتون پرته د شپې او ورځې هر مهال ارتباطي کانالونو له لارې خپلې بانکي چارې ترسره کوي. یعنی د مشتری د فزیکي حضور نه پرته بانکونه خپل چارې ترسره کوي. دا الکترونیکی بانکي ده، بانکداري ده. همدارنګه ویل شو چې د شبکې او مخابراتو پر بنسټ د سرچینو او مالي اطلاعاتو د تبادلې لپاره د سافټویر او هارډویر لپاره پرمختللې ټکنالوژي څخه پر برېښنایي توګه ګټه اخیستنې ته شوې الکترونیکی بانکداري یا برېښنایي بانکداري ویل. یعنی د سافټویر او هارډویر او همدارنګه الکترونیکی وسایلو څخه استفادې ته په بانک کې الکترونیکی بانکداري وي. یا په ټوله کې ویل شو د بانکونو ټول عملیات ترسره کول د الکترونیکی وسایلو په واسطه باندې د الکترونیکی بانکداري په نوم یادیږي. او یا کولای شي د خدمتونو سلیش سات خدمتونه د بانکونو په واسطه باندې ترسره کول ته الکترونیکی بانکداري وي. البته د الکترونیکی بانکداري په وسایلو یا وسیلو سره همدارنګه برېښنایي متمرکز بانکي سیستم یعنی کور بانکینګ د سافټویر او هارډویر په مرسته په هر ځای او وخت کې د پیرودونکو لپاره بانکي خدمتونه سره کوي. هم ته یعنی خپل کور بانکینګ یو سافټویر ده چې په دغه بانکونه کې نصبېږي او د انټرنیټ لاره ټول بانکونه کولای شي خپل نمایندګان کنټرول کړي او مشتریان دغه کور بانکینګ یا د سافټویر په واسطه کولای شي خپل حسابونه چک کړي. نو د کور بانکینګ سافټویر استفاده کول په بانکي سیستم کې هم یو الکترونیکی بانکداري ده. دا په ټوله کې د بانکداري تعریف فونه یا د الکترونیکی بانکداری تعریف بخیر د برېښنایي بانکداری تعریف یا د الکترونیکی بانک تعریف که تاسو نه پښتنه شئ مشخصا تاسو ویل شئ چې د بانکونو د خدماتونو ترسره کول د الکترونیکی وسایل په واسطه د الکترونیکی یا برېښنایي بانکداری په نوم باندې یادیږي. دا چې د کوم خدماتونو سره کوي او کوم وسایل ته استفاده کوي په راتلونکي ساعتونو کې په باندې خبره کوي. نو سم وخت نه نیسم، خو وخت لري خېچاره. د الله په امان.